زمونږ په سیمه یو داسې وبا راګډه شوې ده چې په ملیونو خلک دي په سختۍ کې بندیوان دي او د دې وبا نوم دی کرونا وایرس. د دې وبا په تورو تیارو کې معلومیږي داسې چې یو کس د دې خطرې لاس نیولو لراغلی دی او د هغه نوم دی د پپو بدمعش. کرونا، ته نور زما خلک نشي بازابولی، ستا مرګ زما په لاسونو لیکلی دی. لالا، دا والا زما بیټ او دا لاس خپې پې مات کا. چلغوزیا نه، دا د دې بیټ خبرې نه دي. لالا، دا والا زما لیسنداره تیس پور. نه وراره، مې لوار دی، جاپانې توره جوړه کړې ده. نه، دا د 2013 ماډل راکټ لانچر دی. نه، چپ شه ټول. د دې کرونا د پاره زما دا ګناهګار لاسونه هم کافي دي. صابون زما قانون. شل سیکنډ اوشو. او هر کلی ته زما دا پیغام ورسوئ. دې وایرس تاسو د کور مخه کړې ده. د کرونا وایرس جراثیم هر ځای کې کیدلی شي. لاس مخ له مه وړئ. شکیله مه کوه. څومره لاس وینځلی شئ نو ووینځئ. کرونا وایرس مړکولو دپاره شل سیکنډو له لاسونه وینځئ. چې څو پورې د دې وبا خطره په شاشوي نه وي، د ګڼې نه ځان لرې ساتئ. خپل کورونو کې کینئ. خپل کلی، خپل وطن بچو ساتئ. د ژوند نه قیمتي بله هیڅ سرمایه نشته دی.